जमारे वाजमा पली मिने नदी लरी साथी जमारे वाजमा पली मिने नदी लरी साथी छेतपूर तो पतार तड़ले मिवासारे साथी गुलों में रंग भरे भादिनो बहार चले चले भी आओ के गुलशन का कारोबार चले कफस उदास है यारो सबा से कुछ तो कहो कहीं तो जिक्र खुदा आज बहरे यार चले इमरान गजल द वॉइस ऑफ ब्रसल्स नाई गजल ब्यास्ता सो पदरन हुजूर के दिल मर्दान पा दे जरखेज मक मांदे वलाड़ ये माँ चर तचे डेर शे घट घट अतलान जी की दिली दी देखो पदे वक्त की मासरे उदास अतल दे चे आगे जमुंग दे वतन चे कम तस्वीर दे अगर पखपल करम कलम के रान गख्ते दे दे हवाले सर बदी तो सरकू तारुफ और दीन आबाद दे फन मुतालिक सुपुख्तनी हुआ अस्सलाम वालेकुम सर वालेकुम अस्सलाम जमानुम अजमल शाह दे और जो यम ददी मर्दान यमा बड़ी ग्रेवा वश्ते यो बी एफ ए बिचलर ऑफ फाइन आर्ट्स और मास्टर ऑफ फाइन आर्ट्स एम एफ ए पेशावर में दर तो है चो मुकाबले इम्तिहान सी एस एस तलार शी सुख डॉक्टर शी सुख इंजीनियर शी तासो लिजान लड़े मुख्तलिफ शोबा खा बिल्कुल यार दाखो चीज़ कम माशूम या कम स्टूडेंट चे पस के इंटरेस्टेड ही नो पकार चुम पहाग फील्ड के लाल शी दर तो है चिदा आठ चे दिमुं खुदे तो टोल पयो नजर सरा गुरु दी की जान जान लसो शो बेश ता दे ओकन दा बस टोल योसीज जी दा डे ज्यादा अहम सवाल ले आर्ट लफ्स चे कम ने दा बेसिकली पदरे हिस्सों की तकसीम छे वेरे यो दे अगा लिटरेचर बिल चिकम देनो आगा विजुअल आर्ट थे और ड्रेम चिकम देनो आगा द परफॉर्मिंग आर्ट थे उस लिटरेचर द आर्ट द मेन थ्री हिस्सी दी लिटरेचर की हर कम शायराइन दी लिकुन की दी नसर प नजम की द टूल चिकम देनो लिटरेचर दे अदीबान और सिंगरान अदीबान शायरान और अदीबान दा दागे यो मेन हिस्सा शुआ लिटरेचर द आर्ट द्वेम हिस्से चिकम देनो आगा परफॉर्मिंग आर्ट थे चे सुम्रा एक्टिंग दी मूवी मेकिंग दी ड्रामी दी एक्टिंग दी सिंगिंग दी द टूल चिकम देनो परफॉर्मिंग आर्ट के राजी और द ड्रेम शोभा चिकम दा तो विजुअल आर्ट हुई अगर सुम रचिदा पेंटिंग की गई ड्राइंग की गई मॉडल मेकिंग की गई आर्किटेक्चर या डिज़ाइन दा टूल पर विजुअल आर्ट कर दी नजमा तालिक दे टाइम के चिकम दे विजुअल आर्ट सर रे तर तो इच मर्दान के कम जे सर ताल्लुक साते एक सुख लिदुन की ओ सुख मिनवान ता सर रा बे तक इन उतास मर्दान के कम जे की जंत कर मुम प मर्दान की पकिनाल रोड बिजली घर बांधे अमुंग उस दर तो है चिप दे तस्वीरों की मुंगल हो सिंपल तस्वीर का रिचेरा बस संचिदा तस्वीर दे वो लास्ट दे वो मंगे राज बनने दे तो दी की तस्वीर मैसेज उम्र वर्क है तो दी तस्वीर मुतालिक से वाले शिद्दे की तस्वीर मैसेज वर्क करें जी बिल्कुल दिल तो हो लाइक द आर्ट एजुकेशन और अवेयरनेस डे ज्यादा कम दे बस जी कम सड़े या दवाई और तस्वीर जोड़े ने बस आओ बस यार आर्टिस्ट है तस्वीर जोड़ो जी कम ने दी यो डेर ज्यादा मामूली हिस्सा था आर्ट ए बी सी दी आर्ट लगा ए बी सी और तो हुआ है हाँ बाकी देखिए बिया मुख्तलिफ फील्ड्स दी पदे के सोख चे कम देनो पस्टिल लाइफ की कार कही सोख पदे के लैंडस्केपिंग की कार कही कुदरत मंजर सोख पदे के पोर्ट्रेट कही या सोख पदे के एब्स्ट्रैक्ट कार कही मुख्तलिफ बिया की फील्ड दी पाई की दगरी सो कम के एक्सपर्टीज हासिल शिवी दी तास कम अड़ो मा को जमा डिग्री चे कम देनो आगा माम लगा तकरीबन से 20-22 साल नजमा दी फील्ड सारा ताल्लुक पे नो डियर फील्ड्स पदे के मा टच करी दी अड़ो मने जमा डिग्री चे कम देनो आगा टेक्सटाइल डिजाइनिंग के दा आगा मा डियर फर्स्ट डिवीजन मान दे और पखो प यूनिवर्सिटी के जमा थर्ड पोजीशन हो पहल यूनिवर्सिटी के पर टेक्सटाइल डिजाइनिंग के जमा द डिजाइनिंग सारा शान शौक नो जमा शौक द पेंटिंग सरो चुक आ पेंटिंग की पाई कि तस ताता इल्म राशि या तखपल स्टडी के पागा आ खपल कांसेप्ट और आ सोच और फिक्र पाई कि त एक्सप्रेस के नो जमा ओवर सरी वर सरे इस्लामी खत्ताती चिकम दा नगा मुस्लिम दुनिया के देर देर योडेर घट दगा दी कंट्रीब्यूशन दी योडेर घट मुकाम दी दगा शान खत्ताती तकरीबन यो पा चाइनीज कल्चर चिकम दे आई केम कैलीग्राफी शते इंग्लिश की होता कैलीग्राफी होई और पा मुस्लिम वर्ड केम दे नो जमा दा खत्ताते सरम देर शोक दे खुगत खत्ताती चिकम दा नगा ब्या दो किस्म दे यो आगा चेगा ट्रेडिशनल कैलीग्राफी स्ट्रो तमु वायु चिकम दे कलम सरा अगी कार कैया बल्कि अगर मॉडर्न कैलीग्राफिस्ट मॉडर्न कैलीग्राफी चिकम ने नो पाई की कार कुमा
او د کیلیګرافي بیا مختلف د غریب پرش باندې پینټینګ غریب پر ټریډیشنل کیلیګرافس چې کومه د کلم سره کار کلم او سای سره او ماډرن کیلیګرافس چې کومه نه غي د رنگ او د برش سره او مختلف هغه طریقو سره او کیلیګرافي د دغه شان پیغمبر اسلام زمانه کې چې کوم لګوس قران شریف لیکل کېده یا ټایم کې چې عربک لینګویج ناغه د اوسنۍ چې کوم سټایل لې ناغه نو اوس زم په کورونو کې چې موږ سره کوم قران شریف دی دا په خاطر نسخ کې لیکل شوی دی هغه ټایم کې چې کوم دی نو دا په خط کوفي کې استعمال دی خط کوفي دا هغه ټایم او پای د هغه دوران کې نه پای باندې زور زیر بو نه په پای کې نقطې وي بیا وروسته چې کوم مختلف د وخت سره دې کې چینجز او دغه رااله اوس دې ټایم کې چې اردو لینګویج چې کوم دی زموږ په پاکستان کې دا په خط نستالی کې لیکل کیږي اوس زما دلته چې کوم دا پینټینګ ما جوړ کړی دی دې کې منګي راځوړن دی او یو بنی آدم دی د ګټو په شا دی ندی نه زمونږ معاشره کې دا مسله ده چې کوم غریب خلک دی یا چې کوم چاته ډیر زیات مزربل خلک دی نو هغوی ته هیلپ د بره نه یا د حکومت نه یا د بره نه چې راشي ورته خو هغوی ته د هغې رسائی نه کیږي پای کې هغه ډیر زیات رکاوټونه دي او د هرډلز دي نو دا غټې غټې دا درنې غټې د غره چې ما جوړې کړې دي دا دا شوکی چې هرډلز دي هغه په ډېر زیات کمزور هغه آلریډي ډېر دغه لایف چې کوم نه ډېر مزربل دی دغه د هیلپ راغلی دی خو هغه هغه ته دغه رسائی نه کیږي پکار چې هغې ته ورسي رسائی پکار دا لاس چې کوم دی د منګي سره دا استحصالي طبقه ده دا منګي هیلپ دی دا ګټي چې کوم دی د هرډلز دي او هیلپ راغلی دی هغه سره خوا کې پروت دی خو هغه ته رسیدلی نه بالکل هغه ته چې کوم دی هغه ورته رسائی نه د هرډلز دي نو دا د پاکستان د خلکو ډیر بهترین عکاسی نه کوي دا خو یو ډیر یو زبردست میسج ورکړي بالکل لکه صرف هیلپ کول نه دي کنه دا هیلپ کول بیا رسول هم دي چې زمون د معاشري ډیر پرابلمز دي امن د لپاره چې کوم دي نو امن اوم ډیر ضرورت دي او ټول نغټه خبره ده د علم او د ایجوکیشن په کار د ایجوکیشن نو دلته خو د ایجوکیشن د آرټ ډیر زیات کمی دی صرف په ټول پاکستان کې یو کراچی ده یو لاهور دی او یو اسلام آباد هم څلور غونډه کې پای کې د دې ګیلریز دي هلته ایگزیبیشنز کیږي خو صرف په ټول پاکستان کې دغه اوس مونږ داسې زما غونډه کسانې ما خپل په یو سولو ایگزیبیشن کړو سولو ایگزیبیشن مونږ ایگزیبیشن ته وایي چې پای کې د یو آرټسټ ټول کار پروت دی نو په 2007 کې په 2007 کې ما یو پینټینګ ایگزیبیشن په مردان کې کړی دی د دې د پاره مې کړی چې یار نور آرټسټانی یا داسې ماشومانې چې شوق لري هغې د پاره یو لارې د پاره او د خپل یو محنت او کوشش مې کړی دی او ان علاوه نور مې هم ایگزیبیشنس کړي دي کافی نو په دې کې خو تاسو ډېر ستونزې ډېر کشال هم شته دی نو څه ګڼې چې په د دې فیلډ هغه په پاکستان کې دې سو پرمختګ شته دی او کنه فی الحال داسې لاس مونږه رڼا نه وینو چې ګنې دې له دوام ملو نو کسان ډېر داسې شته چې اپریشیټ کوي خو دې لږه توجه نور ډېره زیاته پکار ده توجه له پکار ده او دې د پکار چې نور د عام سیټیز چې کوم دي د لاهور اسلام آباد کراچۍ نه علاوه چې دلته کالج انسټیټیوټ د آرټ دپاره سپیشل جوړ شي او سپیشلی په سکولونو کې د ټول نه هر څه فیلډ چې خلک خوښي یا لومبنی هغه په سکول کې چې ویلي که نه نو ایز اے سبجیکټ چې کوم دی نو دا خو په گورنمنٹ سکولونو کې شته خو هغه سے برائنام دی په خپل ما دا په 2015 کې چې کوم دی نو ما دو بکس لیکلی دي په ما دا د کلاس 8 او د کلاس 9 لپاره هغه د این ڈبلیو پی په سکولونو کې پڑھاویږي او بک هغه شامل چې کوم دی نو هغه ما لیکلی او دا په این ڈبلیو پی کې دا په لومبي ځل باندې پراپر بکس لیکلی شوی دي خو بیا هم د دې وایس آف برسل په توسط سره زه دا حکومت ته وایم چې د دې پراپر پرنټینګ وشي او د ټول نه ضروري خبره چې ګڼې د دغه بکس د امپلیمنټیشن وشي د ټیچر د ټریننګ وشي یا ټیچر ټریننګ وشي او ټیچر بکس موږ ډېر زیات ایزي لیکلي او په نیشنل کریکولم په بیس باندې موږ لیکلي دي اسلام آباد کې هغه تیار شوی وو خو ټیچر ٹریننگ ډېر زیات ضروری ده ټیچر نالج ډېر زیات کم دی داسې کنٹیکس دی چې موږ ډېر زیات واړو او خلک به تیار کړو ایگزیبیشن بالکل پاکستان خلکو ته خصوصا د خیبر پختونخوا خلکو ته باخره کې یو میسج ورکوي د آرټ حوالے سره یا د امن حوالے سره د ټولو نه د خلکو ته خو زما دا میسج دی چې دنیا ډېر زیات ښکلی دنیا ده دې ته په ډېر په کریټیو نظر باندې او په مختلف اسپیکټ
قتل پکار دی عقل په بنیاد باندې دا مکس کو د دې نمو نور سنسز جوړیږي او په دغه سنسز باندې موږ نور ډیر څه فیل کوو چې هغه په دې دنیا کې په دې کائنات کې شته هغه زما پینټنګ مین دغه چې تین دی په سنسز باندې دی لکه هغه انویزیبل ورلد چې کوم هن انویزیبل دنیا چې موږ ته نه ښکاري هغه موږ ته په دغه نور سنسز باندې جهان مننه جی دینا موږ یو جهان مننه کو دا زما پنځر کې او ملغلره دا خو غچاو پیجنده وي د زرو قدر زرګر سره وي د دې خبرو د لند مطلب به مونږ دا واخلو چې کم نه لیدلی سیزونه دي او کم مونږ لیدې نشو انویزیبل یا انټینجیبل دي اغه لیدې د تصویر جامه ور اچولې دا اوس به غواړم تاسو اجازه د خپل همکار کیمرامین اسامه کاکا خیل سره عمران غزل واسو برسلز مردان